الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين صدق اللہ العظیم. قائدین جماعت اسلامی او پدے اجتماع کے شریک زما انتہائی خغورونو قابل احترام مجاہدین ورونو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د ملکن ایجنسی د ملکن ضلع د کارکنانو دا اجتماع زما د پاره ډیر زیات اهم اجتماع ده او بنیادی وجه دا ده چې تاسو خپل کور کلی او خپل علاقه او ضلم پرېښودې ده او د سوات سنگوټه دی جماعت کې د پرون نه راجمع یې او ستاسو مخونه ستاسو سترګې ار دې خبرې اظهار کوي چې تاسو د الله د رضا د پاره راجمع شوی یې او د جنت د حصول او د ګټې د پاره راغلی یې او په دې دنیا کې د شر او د فساد او د باطل مقابلې د پاره تیاری کول غواړی او د الله د رضا په لټون کې دلته راجمع شوی یې. دیو جن دا ډیره بختوره با برکته اجتماع ده او الله رب ذوالجلال ستاسو دا عمل دلته دا هر قدم او هر نظر او هر لفظ او هر حرکت په خپل دربار عالیه کې قبول کی. ما د قرآن کریم یو آیات لستو او پدې کې الله خپل بندگانو ته حکم کړی دی چې تاسو د خپل لاس خپل ځان مه وجنئ ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة د خپل لاس ځان هلاکت ته مه رسوئ او احسان کوئ الله تعالی احسان کوونکي خوښوي. په یو داسې مرحله کې چې اسلامي لښکر د روم د عیسایانو سره مخامخ وو او په هغه زمانه کې د جنگ طریقه هم دا وه چې اول به د دواړو لښکرو نه پهلوانانو مقابله وکړه او چې په هغې کې به وړه پړه معلوم شو بیا به عام جنگ شروع کېده. خدا دا عام جنگ شروع کېدو مقلا نه راغلی او نه دا دواړه طرف نه پهلوانان میدان ته راوتي وو چې د اسلامي لښکر نه یو کم عمره الک مخکې ووتو او یوازې د عیسایانو په دې لښکر باندې حمله وکړه او په اول سب کې وجنګېده بیا په دویم سب ته ور او دریم سب ته چې ورغی نو پناه شو او یقین شو دا خبره چې دا سړی د خلکو د تورو د لاسه او د غشو د نیزو د لاسه مړ شو. صحابه کرامو چې دا ننداره وکته نو د دې هلک په مرګ یې تبصره وکړه چې دې هلک د خپل لاسه ځان مړ کو ځکه چې یوازې ورغی او مړ شو. لال اخکر عام جنگ نو شروع شوی او دې یوازې حمله ور شو او الله حکم کړی دی چې ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة د خپل لاس ځان هلاکت ته ما والا کوئ خودکشي مه کوئ دې هلک خودکشي وکړه. دا خبره حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ واورېدله او هغه صحابه کرام را جمع کړه او ورته ویې فرمایل د پخپله د پنځو اتیاو کالو په عمر کې په دې لښکر کې شامل شوی و ځکه چې حضور صلی الله علیه وسلم د دې لښکر په باره کې خوشخبری ورکړې وه چې کم لښکر د قسطنطنیه د پتحې لپاره وځي
دغه لخکر به نجات بیا مومي د هغه خوش خبرۍ د وجه نه دی په بوډاوالي کې په دغه ډله کې شامل شوی او وصیت یې کړی و چې زه کله مړ شم او شهید شم نو زما دا لاش دا به په اس باندې کېدوی او دی به د دښمن طرف ته دا اس وروشړی دا د دې دپاره چې په قیامت کې الله رب کریم استازه او رسول نبی مهربان صلی الله علیه وسلم زمانه تپوسو کی چې ابو ایوب ته ما په مدینه کې پریښی وې نو دا ستا لاش خود قسطنطنیا نه څنګه راپورته کړی شو او زه ورته دا خبره رپورټ کم چې الله رسوله ستا په مینه کې مې ستا خار مدینه پریښود او ستا د هغه خوشخبرۍ په وجه باندې زه په لښکر کې شامل شوی وم او دا وجه ده چې د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ قبر نن هلته دی خو هغه خلکو ته دا خبره ورخوله چې په مدینه منوره کې دا آیات هغه وخت نازل شوی و چې کله مونږ د مدینې صحابه کرامو په خپلو کې کیناستو او مشورې شروع کړې چې اوس خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم لخکر مضبوط شوی او داعیان هم زیات شو صحابه کرام هم ښه زیات دي نو مونږ د تیرو لسو کالو نه په دې جدوجهد کې شریک یو او زمونږ د دې جدوجهد د وجه نه زمونږ هغه دکانونه هم شړ شو زمونږ باغونه هم شړ شو او زمونږ په کورونو کې داسې غربت او فقر راغی نو لږ به دا خپل وخت اوس د دې کاروبار دپاره د دې دکانونو د آبادولو دپاره د دې باغونو د اوبه کولو دپاره او د خپل بچي د غربت او د فقر نه د خلاصولو دپاره لږ وخت وباسو. فرمایي چې مونږ دا مشوره کوله چې الله رب کریم دا آیت راولېږه چې مؤمنانو خودکشي مه کوئ، د خپل لاسه ځان مه هلاکوئ. او صحابه کرامو ته دا خبر وښووله چې خودکشي دا نه ده چې سړی یوازې په کوپر حمله ورشي او مړ شي، خودکشي دا ده چې د حق او د باطل جګړه یې د کفر او د اسلام مارکۍ او په دې جګړه او په دې کشمکش کې یو مسلمان هغه د دې نه ځان لشي او هغه د خپل دکان په غم باندې او د خپل باغ په غم باندې او د خپل نامعلومه مستقبل او د یو مجهول مستقبل دپاره هغه په کار اخته شي او حق دپاره جدوجهد پریږدي او د جګړې نه او د جدوجهد نه ځان یو طرف ته کی دا د ایمان خودکشي ده، دا د مؤمن خودکشي ده. دې وجه نه حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنہ په دې صحابه کرام پوی کړ چې دې الک خودکشي نه ده کړې، د خپل مینې په بنیاد باندې د شهادت جام وسکو. خودکشي هغه ته وایي چې سړی د حق نه یو طرف ته کینی او تماشا کوي او بل طرف ته جنگ رواني، جهاد رواني، مارکه ګرمی او دی په خپل دکان کې ناستی چې دا دکان آبادوم، دا خپل باغ آبادوم، د خپل کور نه دا غربت او فقری ختموم. دا د ایمان خودکشي ده. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. زمارونو د دې آیت تذکره مې ځکه وکړه چې د نن ورځ کې هم په دې ټوله دنیا کې د حق او د باطل مارکه ده، د کفر او د اسلام تود جنگ روان دی او دا په لایبرېرو کې هم روان دی، په علمي میدانونو کې، دا په میدانونو کې هم روان دی، دا په سیاست کې روان دی او د ژوند په هر شعبه کې د کفر او د اسلام دا مارکه روانه ده. تیرو ورځو کې د یو یورپی ملک سفیر زمونږ ځای ته راغی، ما هغه ته یو ګنټه د جماعت اسلامي په باره کې تقریر وکړو او دا ټوله نقشه مې ورته وښووله چې جماعت اسلامي یو اسلامي جماعت ته او په هر کار کې د دې خبرې لټون کوي چې د الله حکم سره او د پیغمبر علیه السلام حکم سره مونږ د ذاتي خواهشاتو په بنیاد فیصلې نه کوو، مونږ د انسانانو
د زورورتیا په بنیاد فیصله نه کو چې یو سړی زورور دی د هغه به چلیږي. زمونږ په جماعت کې چې هر خبره مونږ ته راپیښه شي نو مونږ د الله او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام احکاماتو ته توجه ورکو چې الله څه وایي او پاک پیغمبر څه وایي. بیا مې ورته وایي چې زمونږ دا جماعت دا په پاکستان کې یو حقیقي جمهوري جماعت دی او دې جماعت کې وراثت نشته او د پلار نه پس زوی ته او د زوی نه پس نسی ته د اقتدار او د اختیارات او د امارت او د وزارت منتقل کیده نشته. دلته د صلاحیت په بنیاد باندې او دلته د منډې او د کوشش او د محنت په بنیاد باندې چې څوک څومره قربانی کوي د الله د دین دپاره. دغه وجه ده چې دا جماعت زمونږ سید مودودی رحمت الله علیه جوړ کړی و. خو بیا په دې کې د هغه زامن عمره نه شو بلکې د هغه نه پس بالکل د هغه سره چې په نسل په نسب شریک هم نه و میا توپیل محمد او تر ننه پورې دا روایت ژوندی دی. ما ورته وایي چې په حقیقي معنو کې جمهوري جماعت چې هغه تاسو ورته جمهوریت وایې هغه جماعت اسلامي کې هغه جمهوریت دی، نه پیپل پارټۍ کې جمهوریت شته د وراثت په بنیاد باندې چلیږي، نه په مسلم لیگ کې جمهوریت شته د وراثت په بنیاد باندې چلیږي، نه په نورو پارټو کې جمهوریت شته. جمهوری جماعت پر پاکستان کې صرف او صرف جماعت دی. ما ورته دا وایي چې جماعت اسلامي یو پروګرسي او ترقی پسند جماعت دی. مونږ د فرد ترقی غواړو، مونږ د خاندان ترقی غواړو او مونږ د سوسایټي ترقی غواړو او مونږ دا غواړو چې هر جنۍ دا که الک دی هغه علم حاصل کی او مونږ دا غواړو چې د دنیا په امور کې هم مونږ د خپل پاکستان د دنیا یو ترقی یافته ملک جوړ کو. ځکه چې د الله رب کریم حکم دی چې ولکم ما فی الارض جمیعا، که په دې ځمکو کې هر شی پروت دی دا ستاسو لپاره دی. د دې وجه نه د جماعت اسلامي یو ډیر لوی تعلیمی نیټورک دی او دا وخت د لسو لکو نه زیات طالب علمان دا زمونږ په تعلیمي ادارو کې شریک دي. دغه شان هغه ته ما د دې خبرې تشریح وکړه چې جماعت اسلامي د ماشومانو حقوق، د زنانو حقوق، د زناورو حقوق، دغه شان د زنانو حقوق، حتی چې په دې وطن کې کم اقلیتونه دي د هغوی د حقوقو پاسبان جماعت دی. او بیا مې مثال ورکړه چې دلته کې د اپریشن په دوران کې هندوان او سیکان کله راله نو جماعت اسلامي د مردان کې د هغوی د پاره هم کیمپونه لګولي او د هغوی د ماشومانو د پاره، د هغوی د زنانو د پاره هم د حیا د صادر انتظام کړی و. ما ورته جماعت اسلامي خدمت خلق کوي او په هغه خدمت خلق کې مونږ دا نه ګورو چې یو سړی زمونږ د پارټۍ دی او که نه دی، یو سړی مسلمان دی او که نه دی. مونږ دا ټول انسانیت د الله تعالی کومبه ګڼو او د دې ټولې کومبې او د دې ټول خاندان خدمت دا جماعت اسلامي کوي. جماعت اسلامي د امن علمبردار، جماعت اسلامي د ترقۍ علمبردار، جماعت اسلامي د تعلیم د خورولو علمبردار، جماعت اسلامي په معاشره کې د قانون بالادستی، د آئین بالادستی غواړي او په دې بنیاد همیشه جماعت اسلامي په پاکستان کې جمهوری تحریکونو کې قربانی ورکړی ده او قیادت یې کړی دی. خو زما د دې اوږدو خبرو نه پسم هغه د دې خبرې اظهار وکړو چې مونږ جماعت اسلامي پیژنو. دا یو ډیر منظم جماعت دی، دیانتدار جماعت دی او خدمتگار جماعت دی. خو دا وخت ټول مغرب او یورپ د اسلام د مقابلې لپاره چمتو دی او دا ټول مغرب دا وخت په دې خبره باندې اتفاق کړی دی چې مونږ به د سیاسي اسلام مقابله کوو. سیاسي اسلام مونږ هغه ته وایو چې دوی د اسلام د غلبې خبره کوي، دوی د شریعت د نفاذ خبره کوي، دوی د جماعت په ځای باندې د الله حاکمیت په پارلمنټ کې مغواړي، په بینکونو او په تعلیمي ادارو کې مغواړي. تاسو د حکومت خبره کوئ، تاسو د خلافت خبره کوئ، تاسو د نظام خبره کوئ او په دې بنیاد باندې جماعت اسلامي هم مونږ په هغه جماعتونو کې حسابو چې کم د مغرب د پاره خطره ده، کم د دجالي نظام د پاره خطره ده، د یورپ د نظام د پاره خطره ده.
مار دے خبر وضاحت ورته وکړو چې مونږ د یورپ دپاره خطره نه یو، مونږ د مغرب دپاره خطره نه یو، ستاسو دپاره هم زمونږ سره یو پیغام دی. هغه پیغام د الله پیغام دی. دا چرتا د مشرق یا د مغرب د انسانانو جوړ کړی شوی نظام نه دی. اته ما په دلیل خبره وکړه چې دا الله پرش جوړ کړی دی، دا آسمان چت جوړ کړی دی، دا غرونه ودرولی، دا سمندرونه چلولی، دا نور او سپوږمۍ روښانه کړی ده. نو هغه خالق او مالک چې انسان ته د کتو دپاره سترګه ورکړی، د اورېدو دپاره غوږ ورکړی، د کار دپاره لاس ورکړی، د تلو دپاره خپه ورکړی ده، حتی چې د امتیازو دپاره مې نظام جوړ کړی دی، نظام تنفس یې ورته جوړ کړی، نظام انحزام یې ورته جوړ کړی، عقل یې ورکړی دی. اگر رب کریم خالق کائنات مالک کائنات د دې د رہنمائی او انتظام کړی دی، او د هغه انتظام نوم اسلام دی، د هغه انتظام نوم د قرآن نظام دی. زما محترم ورونو، خو زما د دې اوږدو خبرو نه پسم هغه دا وویل چې په دې وخت کې زمونږ اعلان د جنگ دی د سیاسی اسلام سره، او دغه وجه ده چې په الجزائر کې خو د جمهوریت د لارې اسلامی تحریک راغلی و، مغرب قبول نہ کا. په مصر کې د جمهوریت د لارې اسلامی تحریک کامیاب شو، او په 15,000 کال کې اول ځل محمد مرسی چې او جدید تعلیم یافته و، انجینئر مو، او بیا پیچ ڈی کړې وه، د قرآن حافظ مو، او په یو ویل میجارٹی باندې هغه اکثریت هم حاصل کا، بیا مغرب هم قبول نہ کا. او نه صرف مغرب بلکہ پخپل اسلامی ملکونو بانے چکم حکمرانان او شیخان مسلط تی اغم اغی دخپل دپارا زان دپارا لوی خطرہ گنلا، او بیا منگا و قتل چې محمد مرسی شپک کال په جیل کے تیر کړه، په شپک کال کې صرف سلور زل اغا دخپل خاندان خلق اسرا دیو 15 منٹو دپارا ملاقات کرے رہے، بیا اغا پا عدالت کے شہید شو، او بیا دې زمانه هغه وخت وکته چې د شپې 12 بجې باندې د هغه لاش قبرستان ته یوړو، نو صرف 2 زامن یو، او یو د هغه وکیل هغه د هغه په جنازه باندې ولاړو. دا د یو داسې دنیا خبره ده چې د یوینو یو چارټر دی چې پاکې د زناورو حقوق دي، پاکې د مایانو حقوق دي، په هغې کې د بوټو حقوق دي، پاکې د اقلیتونو حقوق دي. خو په دې دنیا کې د یو مسلمان یا د اسلامي تحریک یو منتخب صدر اته دومره حق میلاو نشه چې د هغه په جنازه باندې د شپې د هغه خاندان قرتې ودرېږي. زما محترم ورونو، زه خبره دا کوم چې نن هم اقشان د حق او د باطل یو جنگ روان دی. که یو سړی شعوري طور لا اله الا الله محمد رسول الله نه ده ویلی، یا یې دا کلمه ویلې ده خو په مطلب یې نه پوهیږي، دا چیلنج نه دی قبول کړی، د مقابلې میدان ته نه دی راوتی، هغه په دې جنگ باندې نه پوهیږي. زمونږ رور انجینئر ګلبودین حکمتیار صاحب یو تفسیر لیکلی دی، او په هغې کې د سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ د تفہیم القرآن یو حواله ورکړی ده، او هغه دا خبره کړې ده چې په قرآن هغه سړی پوهیږي چې هغه د حق دپاره په مورچه کې ناست دی او د دشمن مقابله کوي. ځکه دا ټول قرآن که په مکه کې نازل شوی دی، هم د مقابلې په دوران کې نازل شوی دی، که په مدینه کې نازل شوی دی، هم په مقابلې په دوران کې نازل شوی دی. نو چې یو سړی په جنگ کې نه دی، یو سړی په مقابله کې نه دی، د یو سړی دشمن نشته دی، هغه که د الله نه دعا کوم چې فنصرنا علی القوم الکافرین، مالا خدایا په دې کافرو باندې پته و برې راکا، نو الله به ورته وایي چې څنګه برې درکم، تا خو په خپله خپل ملک ته د امریکې اډې راوستې دي، او د هغه په پوجانو باندې خپل حفاظت کې، د هغې په پوجانو باندې د خپل تخت او تاج حفاظت کې، ستا تعلیم د هغوی نه اخیستی، ته قرضې د هغې نه اخلې، ته اصله